ګلپاڼه د دروغو کومو خبرو جوړولې او خندولې ده. سلام مومینه ګرانو دوستانو، وخت مو په خیر. د ویډیو د مخه زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. د نورو ډیرو سیاستمدارانو او فنکارانو په څیر ګلپاڼه هم د پښتو هغه وتلې سندرغاړې ده چې وخت په وخت نه یوازې تورونه مخې ته راغلي بلکې د دروغو خبرونه په مطبوعاتو کې هم ورپسې خپاره شوي. تورونه او د دروغو خبرونو سیاستدانان تباه کوي، خو دفن یا هنر په نړۍ کې بیا هم دغه تورونه او د دروغو خبرونه د هنرمندانو په ګټه تمامیږي او د هغوی فني ژوند ته دوام ورکوي. دغه د دروغو خبرونو او تورونه که په وقتي توګه ګلپاڼه د خفګان سره مخه کړې، خو په عمومي توګه د هغې په لا مشهورولو کې یو مهم نقش او مهم رول لوبولی دی. وایس اف امریکا ډیوه سره خبرو کې د پښتو دغه پیغلې تعلیم یافته سندرغاړې ګلپاڼې ویل، زما مطابق په میډیا به هسې خو ډیر تورونه او د دروغو خبرونه مخې ته راغلي وي، خو په دې کې ځینې خبرونه او تورونه داسې هم دي چې زه او زما فامیل ډیر خفه کړي او پریشانه کړي. ګلپاڼې وایي د هغې او فامیل دپاره تر ټولو زیات دردونکې خبر دا و چې څو کاله وړاندې د پاکستان په ټولو ټي ویګانو خبر خپور شوی چې ګلپاڼه ووژل شوه. ګلپاڼه وایي موږ خو خبر هم نو چې څه چل شوی او د هر لوري نه کلونه راماتو. اوف خدایه، نشم درته ویلی چې هغې لمحې موږ ټول او زموږ خپل خپلوان او مینوال څومره پریشانه کړي وو. د ګلپاڼې د ژوند د تورونو نه یو مهم تور دا و چې په اکتوبر کال 2014 کې پسې په پاکستاني مطبوعاتو کې خبر خپور شو چې ګلپاڼې دوبۍ کې په میاشت یو لوی افغان کاروباري شخصیت باندې زړه بیرړی او هغه سره یې رشته وشوه. ګلپاڼه وایي زه له ځانه خبره هم نه وم، ملګرو راته فونونه کول، یې جینې دا څوک دی، موږ دې ولې خبر نه کړو، رښتیا دې کوژدن وشوه. هغه وایي ماله به خندا هم راغله او غوسه هم چې یو بنده د ځان نه خبر نه دی او نوم یې د دنیا د یو سر نه بل سر پورې هسې ورسېدو. ډیو سره خبرو کې ګلپاڼې وویل اوس هم رانه اکثر خلک تپوسونه کوي چې تا رښتیا دوبۍ کې کوژدن کړې ده، خو زه ورته وخاندم او ورته وویم چې کله مې واده یا کوژدن وشي نو ټول خلک به خبرېږي. هغه وایي دریم د دروغو خبر ورپسې دا خپور شوی و چې ګلپاڼې شهسوار سره د غبرګې سندرې ویلو په مهال د هغه نه په مخ څپېړه ویستې ده. ګلپاڼې په خندا کې ویل هر څوک راته وایي دا شهسوار نه دی ولې څپېړه ویستې وه، بلکې ډېر خو راته پکې دا هم وایي چې رسم کار دې کړی و چې دا خو دې وهلی. زه ورته وایم چې داسې هېڅ خبره نشته، دا سوچه دروغ دی. هغه وایي زه یوه لوستې پیغله او یوه فنکاره یم، آیا زه به چا له څپېړه ورکړی شم او بیا یو فنکار له څپېړه؟ توبه توبه، بس خو دنیا ده چې چا پسې یې څه وویل. ګلپاڼه وایي په دغه تورونو او د دروغو په خبرونو اوس هېڅ غوږ نه ګروي او یوازې د خپل کار سره کار ساتي. 40 کلنه ګلپاڼه چې په ټول نړۍ کې د خپل فن په کروڑونو مینوال لري، د پېښور اوسېدونکې ده او د پېښور پوهنتون څخه یې په سوشل ورک کې د ماسټر ډیګري ترلاسه کړې. هغې په سندرو کې اوس یو نړیوال شهرت موندلی دی، خو وایي د خپلو زده کړو لړۍ هم په وړاندې بوتل غواړي او اراده یې ده چې PhD هم وکړي. مننه چې ویډیو مرا سره تر پایه وکته. د لا نورو او ښایسته معلوماتو لپاره زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله پامان.